په پاک هند شوا عظیم تاریخ ته او دا مونږ د دین یاد کړ دی او دا قلم بندي د دین شمع روخانه په پاک هند شوا د اسلام جنډه بلند پټول سند شوا شاولی او خاندان د سرګندی نانوتی می د دیوبند او شیخ الهندی فیض راوڑے میاوالی تا الوانی دے تلمس کے دے اشہر د گنگوئی دے الوانی لپ تحقیق کے ستر مقام دے انقلاب لخو عبید ابن اسلام دے الوانی لپ تحقیق کے ستر مقام دے انقلاب لخو عبید ابن اسلام دے شیخ صاحب عبید اللہ سندھی معذرت کو ما دایو تاسو خویل دی دا غړه د محمد طیب محمد طاهر بوای او د شعر یجوز کې شعر ما لا یجوز بغیره دغه دواړه رنگ او بابا طاهر کی وینه شوي یو تحقیق او بل انقلاب دغه دواړه رنگ او بابا طاهر کی گپ خونه دی دا خبره د ظاهر کی باغ د دیلا شیخ طیب عظیم مالیار دی باغ د دیلا شیخ طیب عظیم مالیار دے ہر طرف نکڑی سوکای عظیم سالار دے سبھی کڑی رغٹ سپل سپدا اے بریگا اے رونو باغ د دیلا شیخ طیب عظیم مالیار دے ہر طرف نکڑی سوکای عظیم سالار دے